بسم الله الرحمن الرحیم میا نن مردون کې خان بابا تر غلی یو میا سره ملګریم دی پویش په وچرات نو ترول د غي جاپان کسانو تر غلی میډیا ولا هغه سره لګیا دی په خبرو او میا ټول رول پویش میا سي ابراهيم هم ده خان بابا مخامخ ناسته میا چوم مو چای ساجد ده او ترونم خان بابا سره به پټون مټون وستو پوښ د ټیم کې میا روغلی او خان بابا اجرې ته پوښ دغه د خان بابا نست دغه نه نن نن لړو هغه کې لږ میټینګ نه حالته ویرالو پوه شو انټرویو کوي آپ لگا نا اجرائے دا اجراو تا ہو سر ترے بس تست اجراو شما غی نے انٹرویو کی پوش پٹون مٹون وس انٹرویو سگی نو زبتا سترے وچ میں اجرائے دا ڈرس تر اجرائے دا مجرا غلی مردان دے او ڈر کو استاد زید تو سی وینے گورے پوش او ڈر کو استاد زید خان بابا تا مجرا غلی خان بابا تو سی ویڈیو گونو گلی دلے وچ پوش دا سی وینے گورے ډیر نمایه ده پوه شوې پښتنو نمایه چې راشه چې نن موږ ته الان کې چایلي وو چېره خان بابا نرته ویډیو وکړو موږ د هلکانو شوقو مچې زارو شبیر بشو دغه ستره اجرا یې ده پوه شوې خان بابا تاسې وینې ګورې خو ټولو مسافرو ته دا سلامونه د ویډیو ډیره فیمس ویډیو ده که نه ځکه چې زه ځم چې کنه په ما په دې پیج کې به ډېر کام کسان بلکې نتنګ کسان به خان بابا سره ملو شوې وي مردان ته تاسو زه شیما تاسو سره سه خان بابا وګوره پوه شو چې راوځي بس اوس سمې لوي جو خبرې به مر سره وګو او 435 کیلو وزن لري پوه شو نو ګورو کنه چا کینه نه دنه ویډیو ملي کوي زه تاسو ته شیما لای ویډیو رو د ویډیو خپل ملګرو سره شیر کې خان بابا ته موږ راغلی مردان کې خان بابا تاسو ګوینه ګوره جاپانیان خلک ته موږ نه پیل راغلی جاپان نه ملمونه دی پوه شو نیم مونه دی جاپان نه تاسو وینئ ګوره اوري او جاپان خلک دره غلره کوش او ډیر زبردست سلامونه سکندر علی خټک وعلیکم السلام څنګه چاله زو امید لرم سکندر علی خټک تاسو بشوي او خان بابا تر غلی کوش د ویډیو خپل ملګرو سره شیر کې ستر اجرای دا ډیر مزه وګ د ویډیو ډیر فیمس تا زو امید لرم چې زیات خلک یې ویری ډیر مزه کوي خوش وی دا ویډیو ډیره فیمس ده تاسو ګورې یې نه نوسته خان بابا او ویډیو موږ یې درنه کوي موږ خلکو ته راغلي دي زه به تاسو ته وښیم نږدې نه ویده ته وښیم خوش وی ډیره مزه به وږي یې نه نوسته انټرې ده نه خلک اخلي دې ستر وجرا ده یې ګوړې وږي ویل اور ده په دا ټولې ګډونه دي ور سره خوش وی لگا دی مل منو اتر غلی ڈر آصف الدین آصف الدین سنگ چال لے دو ویڈیو دس شیر کا خپل پیج نا ائیڈیا نا خوش وی او ٹولو مسافر دا چسو دو کاتون کے دو ویڈیو گورے دو ٹولو تا دو سلامو نا خوش وی او خان بابا دا دے اس روزی مجھے دا ٹول دے گڈر پر انتظار بنے نو سی اورے پتہ کہ ابراہیم الگ ابراہیم مجھے سنگ چال لے بس یہ خیر سر روزی سن خان بابا سے تا جاپان راغلی جاپان دی سی جاپان دی بل تا غدا سی نی هاو ما نی هاو ما کی نی هاو ما او پانش دا بچه نکم پانزوس کسما چه جبی دی پوش نوستی و سا گورو را گورو دا چه جاپان مولا راغلی دی
O, nosti? Hanva bal taki noste. Na gore di vidor, da se neče vino. Na gore di vidor, da. Da, gadu na grzi, čo gore ne roliš na kavaj, Uči ni bigi nuh Hanva bata movi. Dira hosta ujraje, da pojš mi. O, dira mazab ugi, zabardast, dirka umar, zamir, dira ramanana. Da vidi, dira sara šir. A? O, si bi vidjeta ujde, da sa. بس میرا الله کا ساجت سنگ چل لے صحیح صحیح سجی طرح لے دل دا پان بابا پسرولو استاد خبر کو سو کو ہاں انا جاپان پس ودرا رغلی دی انٹرویو دی فورن او سیو سٹور سی بہو پنا اس فوٹوونو ویسٹو خبر کو سو دیر سے خبر ہے کال کا میری لوڑی کو انا نتل دے ایندا انہیں وجاہت سلیم محمد حسین اسحاق خٹک دا ویڈیو خول ملگرو سر شیر کے بدا خان بابا روزی سنگ چھال لے اور روزی ہوگنا سغیرہ ٹیمے و خوص انہیں نا زمج کنی ویڈیو گئی نو دکے باجرہ نوست سلام ابراہیم فروم محفوظ سلیمان کزن علاق آغا ہے ہی گنا علی زمانے چھ سلام ابراہیم فروم محفوظ سلیمان کزن وعلیکم سلام دولو تیارا باس بیو خودت تراغنی مچاکرتا روزی کا روزے کا نا روزی بالکل حامد محمود روزی اس دے گئے حامد محمود دے او حامد محمود او لالا روزی پوش میں میت خان بابا کہے انہوں نے نے پوش میں سے بچائے نہیں مدد منا تم یہ اخبل اللہ ہے چھوڑو گا لگا ویسٹ ہو سکنا الگ تو تبھی بچے بولے جب کہ فوٹو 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 انگلش کی بوتسی One more picture. Can we have a picture, please? Can we have a picture, please? Zavir Shaza. Zavir Shaza. What's the first one? What's the first one? Oh? Those who go see the photo. The Japanese no see push. The Ragali, the Japanese no see push. السلام علیکم اجبر خٹک مما سنگ چال دے دا جاپانیان رگلی بوش لگا حامد محمود ہی کیا السلام علیکم حامد محمود حامد محمود یار خان بابا خو الگ تو دیو خان بابا خو نہیں نہیں دا بریل کی شئی زین جو کنے پکلی کی ہوتا ہی سکنے دی رگلی کلی دا بھی دروازم خواہ روزی کو میں خیرسا روہ تو خیرسا روہ تو خان بابا جاپان والا الگ الگ سر گن کی دس کا ورات ہو مفا الگ اسی میں پر جدو سے ملو تو دوکسو نورم ویرلو نمبر پر نمبر ویرلان دے پوش یرا کا خان بابا مولی دو گنا یرا دا پورا سیز سلام لیٹس بل ڈن جاپان تھا ہاں جاپان والا تھا سبھی سروج دب کے گنگ کی ڈسکا ورٹ ہوا سروج دب کے رو چڑھا کرا سراج ایچ خان مجھے جاپان والا تو پسند گئی جو کہ پوٹی ویستا ہے روی چڑھے چی گنگ کی ڈسکا ورٹ ہوا جاپان تھا سلام لیٹس بل ڈن ڈر نور نواز کا ٹکا لگا ستر کا دے السلام علیکم الگ کا جی تو جاپان کے وقت رکڑے تو پاتے بھی تو جاپان والا تو نوستے ہم جو تسنگ دی ہے یہ تو آگا لگی دی لائک رہو کم دی جو پیش یہ مو ذرا دوگا نوستے پھول کے اوپ کم دی جو الگ الگ ہے کہ نا تو دوست کا سب پھوش بھی چاپا جاپان کے وقت رکڑے دی مجھتے بھی جگہ نہیں رہا Can we help us, please? Speak English. Yes, why? They won't fire us. Auto, yeah. Okay.
وست يا صاحبي راشي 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 وست صاحبي كده نانا نانا كده كده ويرش ابراهيم ورطه وشو كان بي هاو فوتو بليز على كذا بس انجلش مني بوجو ها سمات جود انجلش مول اوكي نه brother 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 yeah tan baba chuta diska ging ke diska moti moti ej ha ha mujazir you tell them ging ke git diska da khut shi sodar hala ka ging ke diska assalam alaikum everyone wait for one please I want cup of tea. I want cup of tea. Muza Palawan show. Muza Palawan show. Ha. Lodu laga Japan wala. Lodu bas. Udar wala chita ush. Sab dal dao takhe na us rauz hiya laga. Dekhan baba khat te. Dikar ta bo numbe khata lewi dikar. Khush khan baba bagi gini bosi. Khada ka Palawan de laga. De tar sada kli ki khan baba yai. نو دیسر موجا ملوی جو خدا سے خان بابا یہ جو مت غزان کمزور ہے ولگی میرا دا خبر ہے صحیح دا پوچھ ماشاءاللہ ماشاءاللہ اللہ کا تو پوچھ دو نہ نو دو بھی دور رسا ہو سکتا نا غالے نو ما اسے بھی جتی موبائل دے رکھا ہے تو موبائل کیمرہ صفا دا موبائل سے چھ گئی 7 ایچ پٹون مو سروس پٹون مو نو اس کی تھا یہ لوڈ شو 12% بیٹری دا بس خدا بس صحیح دا لا بغروش علاقا ویئر از دس پلیس دس پلیس لجبر حسین دودے مردان او مجا اس خان بابا سر ملاقات کو پاکستانی ریسلر 435 پاؤنڈ السلام علیکم نور نواز صاحب وعلیکم السلام کاکا جی زو امید لرم چې تاسو ټول به صحیح وي مسافر ستر کا گیا چې کنه وختي سوې خو چې په نن وته شي دغه موږ د پاسپورت مو وسو په خپل موبایل کې کار سمې پیژنا په ادو رشید سي چې کنه خان بابا تاسو نو مو ته کلی کې خان بابا یې خو نن صحیح ریل خان بابا تر غلیو ینه نو سا نورمال ګری دی چې روز یې د پسمې دی وسو کنه او ماشاءالله شدا سي دی چې ریل خان بابا یې خو څه کنه من موږ را مل مونږ دی شي نه وګورا غلط د منو سنوس د منو سنوس ماشاءالله مزیک او لجبرو سنټر ډېر مننه د ویډیو خپل ملګرو سره شیر کړئ زه امید لرم چې تاسو ټول به صحیح وي الګ اوبر تاو چوا دا مجو او ګلاس ودرا کړل مهرباني جی او شکریا اسلام خٹک ٹولو تا دو سلمون کنگز خان او اختر علی نہ نہ ورتے ای جو مشتا پٹو ہے سرا او پٹو نو سو بوس ملری نا وترولی سلور گھنٹے مزال مو تو کو موبائل لے رہے سا خوش تو سے ٹولو تا اس خان بابا شہید علی نے نو سا خلق دی پٹو نو سر بوسی برابر ہے دس ہی چار ٹو سی ہم دس ہی چار ٹو سی ہم دس ہی چار ٹو سی ہم نہ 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 پیسے نہ خالی فری دے پوچھ پہ فری اوکے خان بابا ٹیم میں دے او تو پنا مینی جور کرے او او آگا دے تو وقت بور سا روسی پوچھ پہ چکار دو روائے او کلی بسطہ وانے دے مشاہ خان بابا ہے زارہ سا ادھر ادھر کنا میرا السلام علیکم او دیر دلری نه تاب سره الو خان بابا ها چرات نه سلور گیند مزل مو غستا په سره الو خان بابا ور خیر بندا جاپان نه دیم راغل صحیح مزل دل کوم مهمانه مهمانه بس تاسو سره چینل مینل نه مونږه فیسبوک پیج دی او مونږه تاسو په نامه باندې ټیم جوړ کړی تاسو تاسو نہ مونږ نور دے مونږ تاسو لگا په کلی کې تاسو په نامه باندې یو کرکټ ټیم جوړ کړه بس تاسو بس اوکے ورازي وعلیکم السلام او تصویرونه مو ساته کړو بازار کې کینه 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 به چینو کې سي په ځه پناس کو ویلا نه کو ویلا نه بوم بس یې راځي عبد الله دوه سوک سمي ګوري لگا پورا
زه راخه ولې څه څنګه خو راسته به هغې نو چارتا برازے کا نا خان بابا ان شاء اللہ خان بابا تسلام واحد خٹک وعلیکم السلام خان بابا دای فین دے کلی گوتے تے خان بابا ہوئی گنا